رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت سلسله په آخري مراحلو کې ده. د حجۃ الوداع نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیوي زندگی تقریبا 80 ورځې وي. په آخر کې یو سریه جنگ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په خپل داغه تشکیل کړو دې ته غزوه اسامه ویل کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مدنی زندگی تقریبا 10 کاله دا ټول د کافرو سره په غزواتو کې په جهاد کې تیر شوي. څه د پاسه 50 واړه او لوی جنګونه شوي د کافرو سره، څه د پاسه 50. په هغې کې تقریبا په 29 غزواتو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله حصه اخیستې ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې چې څومره انبیا تیر شوي دي د هغوی په زمانه کې هم د کافرو سره د مشرکینو سره جهادونه تیر شوي. قرآن کریم کې بعضې واقعات رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه مخکې د هغې تذکره ده او الله جل شانه قرآن پاک یو ځای کې فرمایي که چېرې دا جهاد او د کافرو سره قتال فرض نه وی بیا به د جوماتونه نو د مدرسې به نه وی د خانقاه به نه وی د یهودو د نصاراو عبادت خانې او ګرجې به نه وی. چا به د الله نوم په اسانه نشو اخیستی او الله جل شانه ته به عبادت چا څرګند نشو کولی. لکه څنګه چې مکه مکرمه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ابتدا کې کوم ژوند تیر کړی دی مشرکینو به مونځ ته نه پرېښول او د سیرت په سلسله کې هغه بیان شو. د حضرت ارقم صحابي رضی الله عنه کور د صفا سره خوا کې په هغه کور کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم پټ د الله عبادت کولو او دغه دار ارقم دا نن سبا په مسجد حرام کې راځي. مسجد حرام کې د خانه کعبې نه یو څو ګزه فاصله ده او دلته مبارک خانه کعبې ته نشو راتلی. کافرو زور قرآن کریم کې چې الله پاک فرمایلی دي نو اسې نه دا ته چې مونځ کې د الله نوم اخلی دې پسې شاته څه محرکات او اسباب دي، دې پسې شاته د صحابو د تابعینو د مجاهدین اسلام قربانی دي. صحابه کرام د هغوی ټول ژوند د تابعینو د محدثینو زندگی او ژوند د احادیثو په درس و تدریس کې او د الله جل شانه په لار کې په جهاد کې تیر شوی. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک په خپله په 29 غزواتو کې جنگونو کې حصه اخیستې ده. په خپله بخاری شریف کې حدیث ده او دا حدیث نورو کتابونو کې دا حدیث درج ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي لوددت ان اقتل فی سبیل الله ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. زدا خوخوم چې د الله په لار کې ووجلی شم بیا ژوندی شم بیا ووجلی شم بیا ژوندی شم بیا قتل کړی شم بیا ژوندی شم بیا قتل کړی شم. 4 ځله د دې قتل لفظ استعمال کړی دی د خپل ذات مبارک مقدس بارک. زه دا خوښوم دا تمنا یې کړې ده د الله په لار کې
ځکه چې دا انسان دا نفس او دا جان او دا بدن دا د الله جل شانه عطا ده او دا الله جل شانه په لار کې جنګېدل دا د الله د پاره دي د الله د خبرې د اوچتوالو د پاره دي د الله د قانون د بالادستۍ د پاره دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوښ کړي نو په آخر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د دنیا نه تشریف وړي دی وخت کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر کړی دی صحابه ته چې لاړ شه د الله د دشمنانو سره وجنګېږي دې ته سریه اسامه بن زید رضی الله عنهما وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیر رضوا او د سفر د میاشتې دا اوس چې کومه میاشت جاری ده دا میاشت وه د دې 26 تاریخو تقریبا 4 ورځې په دې میاشت کې پاتې وي او ورځ د پیر وه یوم الاثنین په هغه ورځ باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت اسامه رضی الله عنه ته وفرمایل چې ته لاړ شه او د رومیانو سره وجنګېږه او سبا دلته نه لښکر روان که نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه په غوږو کې دا خبرې واچوله او بیا په سبانۍ ورځ باندې پوره تشکیل وکړو د 5 ورځ وه یوم الثلاثاء د منګل ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت اسامه بن زید رضی الله عنه صحابي ته وفرمایل چې ته ما امیر جوړ کې او دلته نه عسکر ځان سره واخله او فلانکي ځای ته لاړ شه هلته وجنګي دې ځای چې کوم ځای ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اسامه بن زید بن حارث رضی الله عنهما استولو دا ځای هغه زمانه کې په شام کې د دې نوم و ابنا او دا د رمله او د قسطلان ترمنځ ځای دی فلسطین سره خوا کې دا هغه ځای دی چې دلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حیات کې د دې نه مخکې یو جنگ شوی او غزوه موته او په هغه جنگ کې پرله پسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبین او جلیل القدر صحابه حضرت زید بن حارثه او حضرت جعفر طیار او عبدالله ابن رواحه رضی الله عنهم دا شهیدان شي او دا امیران شهیدان شي زید ابن حارثه د دې اسامه ابن زید د والد سیبو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوښتل چې د دې کافرانو نه د هغې بدل واغشتی شي مسلمانان چې کوم ځپلي دي بیا حضرت خالد ابن ولید رضی الله عنه د مسلمانانو امارت او مشري د هغه لاسته راغلي وه هغه په آخر کې سپسالار شو چې دا کرله پسې صحابه کرام شهیدان شول او بیا اسلامی لښکر هغه بچ کو دشمن اوس غلیو بیا واپس مدینه منورې ته په خیر و عافیت سره راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوښتل چې دې کافرو ته د هغې جواب ورکړی شي ځکه چې الاسلام یعلو ولا یعلا اسلام بالا دی اسلام فوقیت لري په ټولو مذاهبو باندې دی لاندې نه دی چې دی د ښکته وي دا اسلام خو یو قانون دی یو دستور دی دا دین دی د دې بالادستۍ د مسلمانانو په ذریعه کېدی شي د مسلمانانو حکمرانانو په ذریعه کېدی شي د عوامو مسلمانانو په ذریعه کېدی شي ځکه چې قانون په مسلمانانو کې نافذ وي مسلمان غالب شي د هغه دین غالب شي د هغه قانون غالب شي د هغه اخلاق په نورو اخلاقو غالب شي د هغه کردار په نورو کردارو غالب شي د هغه معاشره په نورو معاشرو باندې غالب شي نو دین دغه وخت کې غالب کېدی شي د دې بل صورت نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه ته وفرمایل او بیا یې ورته جنډم ورکه او جنډه یې په خپلو لاسه مبارک وتړله لکه موږ چې ورته جنډه خیجول وایو په مزي سره خیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به هغه مشر خود په خپله نبی کریم صلی الله علیه وسلم جنډه د لرګي سره وتړله
او چې کوم امیر صحابي هغه ته به ورک. حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه بهر اوتو جنډه واغشتا. بریدة الاسلمی رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي دی، د اسلام عالم او جنډه هغه ته پلاس کې ورک چې جنډه به تاسو لري. جنډه بیا یو کسر و هغه جنډه به اوچته ولاړه او حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه لخکر جمع کول شروع کړل. صحابه سره اوتو احد طرف ته یو ځای دی جروف د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې دا غینم جروف. هلته حضرت اسامه رضی الله عنه اوتو. دا د آبادۍ نه بهر ځای او هلته ودرېدو، ایثار شو. د دې ایثارېدو مطلب دا و چې لښکر اسلام ټول دلته تیار شي. څومره صحابه کرام چې د تلو والا دي هغه دلته راجمع شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک چې څنګه صحابه واورېدو، ټولو صحابه د حضرت اسامه ابن زید په لښکر کې جمع کېدل شروع کړ. کبار صحابه او چې څومره رستي صحابه او صغار عام دا ټول جمع کېدل شروع شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه غنی صحابی خلیفہ رسول الله اغم په خپل لاړو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه، حضرت عثمان رضی الله عنه، حضرت علی کرم الله وجهه، عبد الرحمن ابن عوف رضی الله عنه، دا ټول صحابه لاړ. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپږم په ورځ باندې یوم الاربعاء د بت په ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیمار شو. دا هغه بیماری و چې په دې بیماری کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف وړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیماری واقعات او د وفات دا به ان شاء الله تفصیل سره وروسته بیانو. خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیماری ابتدا د سر درد د تکلیف نه شو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دومره شدت محسوسولو بل چاته پته نه لګېد. نن سبا ډاکټر دی، طبیب دی او داغه آلات تی جراحي هغې باندې معلوموي چې د دې مریض داسې دی، دومره دا تبه ده، دا بیماري ده، دا بیماري. د هر چا د بیماري او د هر یو بیماري پته ډاکټر او طبیب ته نه لګي. دا د الله جل شانه کارونه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د طبي د شدت پته صرف هغې ته لګېده، بل چاته نه لګېد. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دومره یو ځلې په یو موقع وفرمایل چې یا رسول الله ستاسو خو تبه ده، ډېره تبه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په تاسو ټولو چې کومه تبه وي هغه عمره تبه یوازې په ما. دا د الله د رسول وینا او دا اصل کې یو حدیث مبارک دی، هغې ته اشاره ده اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. لوگوں میں آزمائش، سخترین آزمائش، بلائیں، مصیبتیں اور ابتلاعات جو آتی ہے وہ انبیاء پر آتی ہے. ثم الامثل فالامثل، پھر جو انبیاء کے قریب ہوں، پھر جو ان کے قریب ہوں. بیا چې انبیاء ورته نږدې وي په څه کې؟ په ایمان کې، په اخلاص کې، په عمل او کردار کې، په تقوا او للهیت کې، د الله جل شانه باندې اعتماد او توکل کې، بیا هغه کسانو باندې ابتلاعات څخه راځي. ثم الامثل، بیا چې څوک هغې ته نږدې وي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیماری چې کومه کې د دنیا نه تشریف وړی و د هغې ابتدا د سر د دړ نه شي وه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به سر دومره سخت خوږېدو چې په کپړه به یې تړلی و او سخته غوټه به یې ورکړي وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیماری خبره هم مدینه منوره کې خوره شوه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیمار دی. تفصیلي واقع به د بیماری انشاءالله وروسته بیانېږي. حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه هلته چې لاړو، عسکر یې جمع کولو، صحابه کرام راتلل، په لښکر کې شاملېدل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم علی او عباس رضی الله عنهما دا دواړه په کور کې ایثار کړل د لښکر نه، ځکه چې دی هغه د خاندان نارینه و
چې د دوی نه ورته فرشته کې سوا نږدې بل څوک نو. حضرت عباس رضی الله عنه یې تره دی، بل یو ترې دی وخت کې نو. حضرت علی رضی الله عنه یې د تره زوی دی او دا هغه کس دی چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کور کې لوی شوی دی، د پلار نه په هلکوالي کې اغشتی و، د خرچه رسول الله صلی الله علیه وسلم پورته کړي وه. زوم دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ده سره محبت او د ده سره دوستی د ځان سره دوستی ګڼي. دا دوه کسان ایثار کړل چې دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تیمارداري او علاج معالجه چې ضرورت پیښیږي د کور افراد دی هغه به کوي. حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر رضی الله عنهما دا حضرات تلیو په لښکر کې. ابوبکر صدیق صاحب ته چې پته ولګېده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیمار شو، نو د حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه نه اجازت واغشتو چې زم نبی کریم صلی الله علیه وسلم زیارت ته او پوښتنې ته. نو ابوبکر صدیق صاحب هلته نه رالو، پیغمبر علیه السلام سره ملاقات شو. داسې یو ځل ولاړو رالو، بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ده په باره کې وفرمایل مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابوبکر ته ووایي چې خلکو ته مز ورکوي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسله باندې چې پیغمبر علیه السلام په بیماری کې هغوی پسې متصل کوم کس او کومه هستی خلکو ته مزونه ورکړي دی هغه ابوبکر دی. او دا د الله د رسول په انتخاب سره دغه وخت کې ټول صحابه وو، حضرت علی کرم الله وجهه شته، حضرت عباس صاحب شته، نور صحابه کرام شته، لیکن ابوبکر صدیق رضی الله عنه د مخکې. صدیق اکبر رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام نه پس وړومبی خلیفه دی. په دې بیماری کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څو ځله د ابوبکر صدیق سے فضائل او د هغوی مناقب بیان کړي دي. د صدیق اکبر فضائل او مناقب بیان کړي. یو موقع باندې وفرمایل لو اتخذت خلیلا لاتخذت ابا بکر وانما خلیلی هو الله او کما قال علیه السلام. کچره ما څوک په خله باندې په دوستی باندې په خلیل باندې نیوې نو ما به ابوبکر صدیق نیولی، خو زما خلیل الله دی او ابوبکر چې کوم دی نو هغه زما ورور دی. نو صدیق اکبر دوستی په ټول صحابو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زیات او قوي. خلیل یو خلیل وی، یو صدیق وی، یو رفیق وی. رفیق ملګری ته ویلی کېږي، په لاره مسافر یا امزولې لوبې یو ځای کړي، که وخت یې یو ځای تېر کړی، د یو بل په کار کې په کار راځي. صدیق هغه ته ویلی کېږي چې محبت یې ورسره او یو بل سره د صداقت معامله کې یو د یو انتهایی خیرخوا بل د بل انتهایی خیرخوا. او خلیل هغه دوست ته ویلی کېږي چې د هغه محبت د زړه په رګ رګ کې او د زړه په تل کې ننوتی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما خلیل الله دی، او که په انسانانو کې ما څوک خلیل لوي نو هغه ابوبکر و. مطلب دا دی چې زما په زړه کې په رګ رګ کې چې محبت د چا دی هغه صرف د الله. د مؤمن زړه داسې پکار دی چې په دې کې د الله جل جلاله محبت وي. په دې کې هېڅ شک نشته چې د مؤمن محبت هغه د مال سره وي، د اولاد سره وي، د مور او پلار سره وي، د رونو سره وي، د اعزا او اقربا سره وي، د ښځې سره وي، لیکن د ده په زړه کې ننوتې محبت هغه د الله سره پکار دی او هغه په دې نورو حبونو باندې غالب پکار. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زما خلیل الله دی. البته دا یې فرمایل ان من امن الناس علی ابا بکر، په ټولو خلکو کې په ما باندې زیات احسان د ابو بکر دی. او یو موقع باندې دا فرمایل چې د ټولو نه زیات صحبت چې ما سره ډیر نږدې ناسته په سخته کې په نرمه کې هغه ابو بکر دی. او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دام فرمایي چې د خلکو احسانات ما کوز کړي دي، ما د جای احسان نه دی برېښې،
لیکن د ابوبکر احسان زه نشم کوزولی. حالانکه مالدار صحابه نور ډیرو. حضرت عثمان بن عفان ذوالنورین هغه سره مال ډیر زیات. حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنهما هغه سره مال ډیر زیات. ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره مال و خو د دی عمر نه هغه مال هم ټول د الله په لار کې لوټ کړو. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه د ابوبکر د احسان بدل نشم کوزولی. دا د الله رسول فرمایي. د دې وجه سوا ځکه چې په ابتدا کې په هغه سختو ورځو کې چې کافر مشرکین قریش د رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنانو په هغې کې ابوبکر صدیق نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوازې نه دی پرېښی ورسره و او چې څه قسم تعاون یې کولی شو هغه به د کور نه راوړل او د الله د رسول مخې ته به یې کېښول. د تبوک په موقع باندې تاسو وګورئ چې دا بیا آخري وخت دی ځکه چې د تبوک جنگ په 9 هجري کې شوی دی. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ټول مال له کور نه راوړو. ټول مال مطلب دا چې روپۍ پیسې سامان اسباب هغه هر څه بڼډونه یې راوړل د الله د رسول مخې ته کېښول. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کش نه کوي یا رسول الله دا قبول کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې وکتل ورته ابوبکر کور کې داسې پرېښي دي وی او وی څه شی دی پرېښی وی الله او د الله د رسول نوم. داسې نه وي چې بس ما سره چې څومره مال و هغه ټول مال راوړو نور را سره نو څه مې پرېښي نه دي. نه، په ابتدا کې سکوت اختیار کړی دی. د الله رسول ته تپوس کړی چې څه پرېښول وی او څه دې پرېښي دي؟ الله او د الله د رسول نوم مې پرېښی دی. خپل اهل و عیال لپاره هغوی الله او د الله رسول یادوي. بس دغه سرمایه لویه ده. یو سړي د سرو ډلۍ راوړې وه مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې منافقین هم ډیرو. هغوی به هم د مسلمانانو سره اوږه په اوږه تلل، پټ دننه په زړه کې کفر او نفاق. نو یو کس هغه سره زر راوړل، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې ورکړل. وی چې صاحب دا د الله په لار کې قبوله کوي او ما په کور کې چې کوم دی نو بس دغه ما سره نغد مال پروت و هغه مې راوړو او کور مې دغسې پرېښو. نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه سونه واغېسته مخې ته واړولو، بل طرف ته یې ورته ووایي چې دا قبوله کوي. بیا هغه سره واغېشتل. نو صحابه وایي دومره په توندۍ سره یو تیز یې هغه د سرو هغه خښته لرې وویشته چې قریب هغه سړی پرې لګېدلی وی، ځکه چې په هغه کې اخلاص نو او د الله رسول ته د دې خبرې پته ولګېده ځکه چې دا الله پیغمبر و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې موقع باندې د ابوبکر صدیق صاحب مناقب او فضایل ډیر بیان کړي دي. هغې کې دې طرف ته اشاره وه که چېرې زمانه پس خو خلیفی نو هغه ابوبکر صدیق. په یو موقع باندې یو فرمایل حضرت عایشې بیبي ته ام المؤمنین چې ته خپل رور ته مواز که او کاغذ او قلم ما څخه راړئ چې په هغې کې زه د ابوبکر د خلافت په باره کې ولیکم. بیا یې وفرمایل چې پرېږدئ الله جل شانه به د ابوبکر نه علاوه بل څوک خلیفه نه جوړوي. او هغسې وشوه. د مسلمانانو انتخاب په ابوبکر صدیق رضی الله عنه. بعضې خلک نن سبا ګډې وډې وایي چې د خلافت استحقاق د فلان کیو د فلان کیو د علي صاحب د فلان کی دي ډنګړي دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو سره بغض کول دا د الله د رسول سره بغض کول دي، ځکه چې دا تربیه یافته او صحبت نشین د رسول الله صلی الله علیه وسلم. ته زما شاګرد سره هغه ته سپک ګورې چې دی په علم کې هېڅ نه دی او د دارالایمان طالب چې کوم دی نو هغه پسې نه پوهېږي. دا مطلب دی چې دا ښودونکی پسې نه پوهېږي. قیاس کن ز ګلستان من بهار مرا، ځکه چې کوم بهار چې څنګه ګل راړي هغسې ګلستان وي هغسې ګل کوي. که مزیدار ګلونو باغ وي نو په هغې باندې ګل خشته لګي نو لاندې بوټي مزیدار وي. ګلاب و ګل دی پې نو بوټی د ګلابو دی. په کاریزه باندې په کنډیاري باندې د ګلاب و ګل نه لګي، په توت بکیانه کې د ګلاب و ګل نه لګي. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه په شان کې خبرې کول یا د هغوی سره بغض ساتل یا د بعضې صحابو سره یا د یو صحابي سره، دا دین او ایمان دې سره نه پاتې کېږي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه
په باره کې په آخر وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مناقب ذکر کړ. نو عرض مې دا کولو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق صاحب هم پاتې شو ځکه چې هغې نیابت کولو. بیا حضرت اسامه رضی الله عنه حضرت عمر رضی الله عنه لاتلو. نو حضرت عمر رضی الله عنه هغه اجازت غوښتو حضرت اسامه نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس ته لاړ شم. دې نه معلومېږي چې د امیر اطاعت څومره ضروري دی. د حضرت عمر غونې شخصیت د اسامه ابن زید نه چې هغې د بچي په ځای تپوس یې کول. د حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه عمر دغه وخت کې 19 کاله و او په ټول لښکر باندې غټو صحابو باندې امیر مقرر کړی. د امیر اطاعت په هغې کې د عمر قید نه دی چې امیر جوړ شو بیا په هغه پسې اطاعت پکار دی. خلیفة المهدي زمونږ په اکابرو کې چې کوم بادشاهان رستو شوي دي تیر شوي دي په هغې کې خلیفه المهدي هغه مشهور خلیفه تیر شوی. یو ځل بصرې ته لاړو په بصره کې وکتل نو جامع مسجد ته ننوتو نو په هغې کې امام چې و هغه وړوکی هلک دی ورپسې غټ غټ خلک ولاړ دي عباسیین 400 خو ورپسې علما ولاړ دي غټ مشایخ. نو خلیفة المهدي چې وکتل چې امام او مقتدا د دومره لږ عمر دی دا دومره غټ کبار محدثین علما ورپسې ولاړ دي نو هغې ته ووایي چې فلانکو په تاسو کې یو کس داسې نو مشر چې هغه تاسو دې ته مخکې کړی وی چې دا هلک تاسو ودرولی دی دی بادشاه. بیا هغه هلک ته وړاندې شو هغه نوم ایاس ابن معاویه دی رحمه الله. هغه ته وایي چې یا فتن کم سنک ای بچی هلکه ستا عمر څومره دی؟ هغه ورته وی سنی یا خلیفه اطال الله بقاءک و عمرک الله جل شانو ستا په ژوند کې برکت واچوي. زما عمر هغه دی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم اسامه ابن زید د لښکر مشر مقرر کړی و په دې لښکر کې ابوبکر او عمر غونې حضرات و د هغه چې څومره عمر و هغه زما دی او د اسامه ابن زید رضی الله عنه عمر 19 کاله. پس خلیفه چپ شو. دې د پاسه به بله څه خبره کول یعنی دې که خود رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت سره بل پوه شو چې د دومره ذهانت او قابلیت دی چې زما د دې خبرې جواب په دې انداز ما ته راکړو نو دی به نور به په علم کې څومره. نو بعضې خلک مشري د عمر په لحاظ سره ګڼي. کله چې په علم کې بعضې حضراتو سره علم شته بعضې سره نشته علم والا وړاندې دی تقوا بعضې کې شته بعضې کې نشته تقوا والا مقدم دی. که په ټولو څیزونو کې برابر وي بیا د عمر په اعتبار سره ګوره چې کوم یو سړي عمر ډېر دی هغه بیا مشر لیکن د عمر د شرط او قید دا د ټولو نه رستو. اسامه ابن زید رضی الله عنه دا څوک دی؟ دا د زید ابن حارثه رضی الله عنه بچی دی او زید ابن حارثه څوک دی؟ دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم متبنا دی په زوی چې نیولی و. د سیرت دې سلسله کې د تذکره مخکې تېره شوي. دا د یمن نه د مور نه چا راتښتولی و په هلکوالي کې مور او پلار کرتله خپل خاوند د کور نه روانه شوه دا بچی ورسره و په یمن کې ډاکوان رالل په اسونو باندې سواره زید ابن حارثه د مور نه اوچت کو او را روانې کو مور یې چغې سورې چا د هغې اورېدل واپس دغسې لاړه په جړانګولا باندې خاوند ته وی او تره د ماشوم چې و د زید ابن حارثه هغه د پلار نه زیات په دې وراره باندې مینو. دې دواړو ته خبر ورکوي چې دغسې دی راووتل بهره للی کې وکتو هلک نو پرې قسم وخوړو چې زه به تر هغې پورې په ارام نه کینم د دنیا روزګار به نه کوم تر څو چې ما د خپل وراره باره کې پته نه لګولي چې دا څه شو. ډاکوان رالل هلته نه په اسونو باندې ماشوم یې راوستو حجاز ته مکې مکرمې سره به منډایانې لګې دي په یو منډایي کې به اغشتل خرڅول کېدل ذل مجاز ظلم جنه عکاس دا مشهورې منډایانې وي. په یو منډایي کې د هلک خرڅېدو هغه کسانو خرڅول وي دا زمونږ غلام دی مونږ یې خرڅو که څوک اخلي
هغه زمانہ د غلامی و. حضرت خدیجه رضی الله عنها د پاره حکیم ابن حزام دا بچه دا ماشوم واغشت. حضرت خدیجه رضی الله عنها د پیغمبر علیه السلام بیبی و. د لکو ماشومو هغې ته غلام پکارو چې څوک مې خدمت کوي. تن بهر دی راوستو زید ابن حارثه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته رالو. په دې شکل حضرت خدیجه رضی الله عنها پیغمبر علیه السلام ته هیبه کو بخشش کې ورکو. غلامان به داسې خرڅېدل هیبه کېدل لکه نن سبا چې یو کس چې کوم دی نو څه شی هر یو شی چې هغه بل ته هیبه ورکوي په بل یې خرڅوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم قبول کو. خو د الله رسول به د غلام په سترګه نه کتل. دی په زوی ونیو وی دا زما زوی دی. او قرآن کریم کې د نوم راغلی دی. د یو صحابي نوم په قرآن پاک کې نه دی راغلی. د حضرت زید نوم په قرآن پاک کې راغلی. فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها. کله چې زید د دې خپلې بیبي نه حاجت چې کوم دی نو هغه مکمل کی نو بیا مونږه د دې نکاح الله پاک فرمایي د هغه بیبي حضرت زینب چې وتا سره کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي. نو د دې زید رضی الله عنه نوم قرآن پاک کې راغلی. او دا هغه صحابي دی چې دته به خلکو ابن محمد وی د مکې خلکو وی دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بچی دی. قرآن کریم کې الله پاک آیات نازل کړل چې دا پردې زوی ستاسو زوی نشي کېدی. نو بیا د هغې نه پس دغه رسم او رواج ختم شو ځکه چې د الله حکم رالو. خو محبت به ورسره رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر کولو. د ده تره او پلار د پسې ګرځېدل. چا ورته ووایي چې مکې ته لاړ شئ د ماشوم هلته لیدلی شوی. نبي کریم صلی الله علیه وسلم څخه په تپوس راغی وایي چې صاحب مونږ اورېدلي دي مسلمانان نو دی د یمن خلکو کافر مونږ اورېدلي دي چې زمونږ یو هلک دی هغه راغلی دی او تا څخه را رسېدلی دی او تا ته چا درکړی دی په تاسو باندې خرڅ کړی دی. دا وایي څه نومې دی وایي دا نومې دی وایي او شته. وی مونږ چې څومره مال غواړي هغه درکوو خو د هلک زما زوی دی پلار یې ووی پرې ولاړ وی زما وراره دی دی مونږ ته راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تر څو چې د پیسو خبره ده نه یو پیسه ده نن عالم دغسې در کوم خو په دې شرط که هغه هلک په خپله خوښه تاسو سره ځي. لومبی تاسو وپېژنئ چې تاسو څوک یئ او دویم دا چې په خپله خوښه تاسو سره کړي. زید ابن حارثه بل ځای کې ورایوست ورته وی چې هلکه دا څوک دی وي دا یو مې پلار دی دا یو مې تره دی ورسره ملاو شو. پلار او تره ورته وایي چې راځه مونږ څخه مونږ داسې کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دی وایي چې مونږ یې ځان سره بوځو. نو حضرت زید ابن حارثه ووایي چې یا رسول الله زه د تا نه علاوه بل چا سره تګ خوښول نه غواړم. بس بیا پلار ورته ووایي پلار یې غوسه شو ځکه چې هغه زمانه داسې وه. ورته وایي چې ته پلار پرېږدې او تره پرېږدي او پردي خلک اخلي. ورته وایي چې ما دلته کومه مینه لیدلې ده دا ما په بل ځای کې نه ده لیدلې. او بیا دغه پلار د اسلام سبب د دې بچي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پاتې کېدل جوړ شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې زید ته به حب رسول الله ویلی کېدل. چې کله د متبنا حکم منسوخ شو بیا به وایي چې د الله د رسول محبوب دغه اسامه ابن زید د ده زوی دی. دا اسامه ابن زید د رنګ نه تورو او دا زید ابن حارثه د رنګ نه سپینو. اسامه ابن زید د رنګ نه تور دی. دره د مور نوم دی ام ایمن او ام ایمن رسول الله صلی الله علیه وسلم خازینه د زید ابن حارثه ته په نکاح کې ورکړي. بیا د هغې نه دا بچی پیدا شو د ده رنګ تورو. نو مشرکینو به په دې باندې پیغور ورکولو چې دا اسامه دا د زید زوی نه دی د زید رنګ سپین دی د رنګ تور دی. هغه زمانه کې به قایفانو قیافه شناس هغوی به د خپو د پلونو نه او د انسان د اعضاو نه دا اندازه لګوله چې د دوی په خپله کې څه رشته ده. یو قایفو د مکې مشهور مجزز مدلجي هغه یو ځل په لار تېرېدو هغه په خپل هم دغه وخت کې مشرک دی کافر دی. مشرکینو به د هغه په خبره باندې 100% یقین کولو چې هغه څه وایي دا ټیک دي. هغه تېرېدو د زید ابن حارثه او د ده د بچی اسامه ابن زید
دا دواړه په څادر کې پراته دي، خپې بربنډې دي او مخې پټ دی، سرونه یې پټ دي او سینې پټې دي، صرف د خپې بربنډې دي قدمونه. دا مجزز مدلجي د دې ته اشاره وکړه بهذه الاقدام بعضها من بعض. دا دواړه خپې چې ښکاري دا څلور یعنې دوه کسان پراته دي، د دوی د یو بل سره رشته ده، پلار او زوی دي. مشرکین ولاړو، هغوی چې دا واورېدل نو هغوی باندې یخې اوبه توی شو او د هغې نه پسې خولې بندې کې هغه پیغور چې کوم ورکولی چې دا د ده زوی نه دی، مور یې خیانت کړی دی، باسا خبره بنده شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډېر زیات خوشحال شو. حدیث مبارک کې راځي چې پیغمبر علیه السلام کور ته په داسې حال کې راننوتو تبرق اساریر وجه، چې د مخ دا کرخې مبارکې دی ځلېدې پړکېدې د خوشحالۍ چې مشرکینو هغه اعتراض ختم شو. دا اسامه ابن زید دی چې کله وړوکی و نو د ده چې به پوزه بهېده، پوزه لکه د ماشومانو بهیږي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په خپله باکول. تاسو اندازه ولګوئ دومره خوش قسمته انسان. یو ځل حضرت عایشه رضی الله عنها ورته ګوري، ځکه چې سید الرسل خاتم النبیین افضل البشر په کائناتو کې د ټولو نه افضل ترین هستی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یا لګیا دی. یو ماشوم چې د هغه رنګ هم تور دی، د هغه پوزه صفا کوي، نو هغه حیرانه شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ام المؤمنین ته خپلې بیبي ته چې ای عایشه د ده سره محبت کو، ځکه چې زما د ده سره مینه ده. ماشوم و هغه وخت. دغه اسامه ابن زید رضی الله عنه د 19 کالو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه لښکر باندې چې وفات کیږي امیر مقرر کو او دی استولو شام ته قبنا ته. بعضې خلک چې کله د عسکر جروف کې راغونډېدو، بعضې انصارو د خولې نه الفاظ ووتل، وایي چې دا خو وړوکی هلک دی، لږ عمر یې دی، په دې لښکر کې کبار صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شته، ابو بکر شته، عمر شته، فلانکی شته، فلانکی شته. کاش چې په دې کې څوک داسې غټ صحابي وی چې هغه زمونږ امیر وی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ورسېده. پیغمبر علیه السلام په دې باندې په قهر شو. د بیماری په حالت کې حدیثو کې راځي صحابه کرام وایي چې د الله رسول الله سر په کپړه باندې تړلی و او د کور نه تشریف راوړو، په منبر باندې کېناست او دی وفرمایل چې ما ته دا خبر را رسېدلی دی چې بعضې خلک ما چې کوم کس امیر مقرر کړی دی اسامه ابن زید، په هغه باندې اشکال او اعتراض کړی دی چې دا امیر مقرر شوی دی، د عمر خو کم دی. د صحابو مقصد هرگز د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکم معارضه او د هغې انکار نو، لیکن د چا رایې به په لښکر کې مخې ته راغلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په الله مې د قسم وي دی د امارت لایق دی. او دغسې اعتراض د ده نه مخکې د ده په پلار زید ابن حارثه باندې هم شوی و چې ما کله امیر لښکر مقرر کړی و، وی چې دغسې اشکال شو او په الله مې د قسم وي هغه هم د امارت لایق او دا د هغه زوی دیم د امارت لایق. والله انی احبه، او زه د ده سره مینه کوم او محبت کوم او دی امیر دی او ما امیر جوړ کړی. ټول صحابه کرام بس دغه وخت کې لاړل د اسامه ابن زید په امارت د لاندې جمع شو. حضرت عمر رضی الله عنه به د ده دومره بیا خیال کولو د اسامه ابن زید رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې قول د وجه نه چې کله هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیماری تپوس ته راتلو دې دوران کې دا یو څو ورځې وې، عسکر هلته ولاړو جروف کې، نو ورته به وی چې ایها الامیر استأذن لی، امیر صاحب ما ته اجازت راکا. نن سبا خو امیر صاحب بې ځایه ځای کې استعمالیږي، ځکه چې هر ګریواله ته خلک امیر وایي چې په بس کې کینې نو امیر صاحب داسې وکړه، امیر صاحب داسې، صوفي صاحب او امیر صاحب. کله کله د امیر صاحب دا لفظ نن سبا د هتک او سپکاوي دپاره خلک استعمال. هغه زمانه کې به د امیر د صحابو په منځ کې دا لفظ ډېر د احترام او د قدر و. اوس هم په عربو کې چې کوم دی نو د امیر لفظ چې کوم مشر حکمران وي د هغه لپاره استعمالي.
نو چې د ټول جماعت او د ډلې مشر به هغه ته به امیر وي. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس به حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه امیر المؤمنین غنی شخصیت چې کله په لار روان و اسامه ابن زید رضی الله عنه به مخامخ رالو نو ورته به السلام علیک ایها الامیر، اے امیر پتا دې سلام وي. اسامه ابن زید رضی الله عنه مسکه شو ورته به چې صاحب ته ماته امیر وې. حضرت عمر رضی الله عنه ته یو ورځ وې چې په الله مې دې قسم وي تر څو پورې چې راکې ساوي تر هغې پورې به زه تا ته د امیر لفظ استعمالوم، ځکه چې ته د الله رسول په موږ باندې امیر مقرر کړی وي. امیر مقرر دین اسلام کې دې ته نشي کتی چې زما دا رایه ده. کله کله بعضې خلک یو جماعت کې فیصله شوي په هغې کې هغه ورانه وجاړه کې تاسو ته سترګې شي. د دین اسلام تعلیمات دا دي چې کوم یو کس په مشورې سره په شورا سره یو کار هغه ته حواله شو، اوس په هغې کې هغه مشر دی، مقتدا دی او بس. او حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه ته یو ځل چا ووی چې ګوره تا ته عثمان ابن عفان ووی چې ربضې ته لاړ شه، ته ربضې ته لاړ دی مدینه منوره کې ولې نه پاتې کېدې؟ وی چې دا د امیر المؤمنین حکم دی او په الله مې دې قسم وي که یو تور حبشي په ما باندې امیر جوړ شوی وی او ما ته امر کړی ما به د هغه حکم منلو. د امیر د اطاعت سره اتحاد او اتفاق پیدا کی او وحدت فيما بین المسلمین، د مسلمانانو په منځ کې یووالی، دا هغه شی دی چې دې ته شکست ورکول ګران دي. کافر دا غواړي ډومبې دا غواړي چې په یو قوم کې دننه نفاق پیدا کی، ډلبندي پیدا کی، تفرقه بازی پیدا کی، د یو حق جماعت په مقابله کې داسې کسانو ته دنیایي لالچ ورکي، هغه ودرئ، هغه باغیان کی، هغه د قوم غدار کی، هغه ته مال، هغه ته پیسه، هغه ته وسله، دا هر څه کېږي. لکه هندوانو په افغانستان کې ښه زور لګولو، لیکن اوس په هماغه خپله ورکړه باندې ویر کوي ناست او چپ کېږي نه. دا د هغوی کوشش وي چې په څه طریقې سره د مسلمانانو باندې زمونږ زور او وس نه چلیږي نو چې اوس موږ په یو بل دی اخته کړو. دا د ابتدا نه دا کوشش ده. او مسلمانانو ته چې نقصان رسیدلی دی هغه د دې ځای نه رسیدلی دی چې کله په هغوی کې تفریقه پیدا شو او د دې بنیاد هغوی چې په یو امیر باندې متفق کېږي نه، متحد کېږي نه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه مناقب فرمایل، بیا به حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه غنی امیر المؤمنین چوړمبې لقب د امیر المؤمنین هغه ته ورکړی شوی دی. هغه بیا د اسامه ابن زید دومره خیال کولو چې وی به چې السلام علیکم ایها الامیر، اے امیر پتا دې سلام. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اسامه ابن زید لخر جمع کولو، دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تکلیفونه او بیماری هغه سیوا کېده. ها آخر کې حضرت عمر رضی الله عنه هم رالو او بعض کبار صحابه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اجازه سره هغوی پاتې شو. بیا د پیر په ورځ باندې په کومه ورځ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، دا د ربیع الاول میاشت ړومبۍ عشره ختمه شو، د پیر ورځ ده. رسول الله صلی الله علیه د هغې نه مخکې یو ورځ اتوار په ورځ باندې حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه امیر رالو، ځکه چې دته د بیماری د شدت پته ولګېده نو د الله د رسول سره ملاقات کوم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې راټیټ شو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دغه وخت کې خبرې نشوي کولی، اسمت کلام یې نشو کولی، تکلم یې نشو کولی، نو لاس یې اوچت کړ. نو اسامه ابن زید وی زه پوه شم چې ما دپاره دعا کوي او ما ته وی چې ما نه ته څه ویلي دي هغه کار فوراً کو. دې نه اندازه ولګوئ چې په دې دنیا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زیات افضل او مسلمانانو ته زیات محبوب بل څوک نشي کېدی. لیکن دې ټیم کې د مسلمان کار کول دا مقدم دی، په داسې اجتماعاتو ته پاکېدو باندې او د الله رسول مقدم کړي دي. کار کوي کار. دې دنیا کې انسان الله جل شانو خپل بندګۍ دپاره پیدا کړی،
کوم یو کس چې د الله جل شأنه بندگی د الله د دین خدمت او چې کوم کارونه د کولو دي الله جل شأنه د الله رسول هغه پرېښي دي په هغې کې برخه واخیسته هغه په مخ کې کوي دغه سړي دنیا میدان ګټلی دی. کوم کس چې هغه د دنیا په لهو العاب کې د مال په ډیرولو کې په دې کې وخت تیر کو د دین دپاره د آخرت دپاره د الله جل شأنه په بندګۍ کې د الله د رسول په شریعت باندې عمل کولو کې د هغې په ترویج کې څه کردار ادا نه کو دا محروم پاتې شو. او کوم کس چې بیا د هغې په مخالفت کې ژوند تیر کو دا خو د جهنم مستحق. مختلف قسم خلق په دنیا کې شته لیکن د الله د رسول اشارې په آخري وخت کې ځان سره خپل محبوبین نه پرېږدي. دی د ټولو نه زیات محبوب دی. دته داسې نه وایي چې ته ایثار شه ځکه چې زه بیمار یم. نه، ما چې کوم طرف ته روان کړی هغه پر لاړ شه. د حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه لاړو د اتوار ورځ وه او سبا به د پیر ورځ وي. د پیر په ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی. په هغه ورځ باندې چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات کېدو د طبیعت یې ښه نو اسامه ابن زید رضی الله عنه په سبا بیا رالو. سحر ټیم کې چې ولیدو د سحر د مونځ په وخت کې پیغمبر علیه السلام طبیعت لغونې ښه نو فوراً یې د روانېدو امر وکړو. د جروف نه یې لښکر روانولو. د څنګه یې امر وکړو ورپسې اطلاع لاړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت او بیا دویم خبر چې کوم دی نو هغه د وفات لاړو. اسامه ابن زید رضی الله عنه دغه یو وخت په دغه سانحه کې ټولو صحابو په اتفاق سره هلته نه واپس راغلل. رسول الله صلی الله علیه وسلم په تجهیز تکفین او تدفین کې شریک شو. د وفات واقع چې څنګه ما تاسو ته عرض وکړو هغه به مخکې بیانوو لیکن دغه لښکر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې خلیفه جوړ شو دومره فتنې راوچتې شوې چې څه اندازه یې نشته. د الحاد فتنه، د ارتداد فتنه، د زکات د ورکولو نه د انکار کولو فتنه، مختلف کافر سرونه راوچت کړل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف یوړو. اوس د مسلمانانو کمزوري کوله د آسان. کوم چې په دین کې کمزوري خلکو هغوی کې بعضې کسان واپس شول د سلالچ د وجې نه. د دې فتنو باوجود ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې خلیفه جوړ شو د خلافت سره متصل لومبی حکم چې جاری کړی دی هغه دا دی چې د اسامه ابن زید لښکر دی روان شي چې د کوم تشکیل رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله کړی هغه دی روان شي. بعضې کبار صحابه، غټ صحابه، مشران صحابه راغلل چې یا خلیفة رسول الله، اے د الله د رسول خلیفه ته دغه وخت کې دا امر کې حالانکه د حالات ګورې په مدینه باندې خلک حمله ونه کړي. ده ورته وایي چې نه په هیڅ شان کې زه دا لښکر نه پرېږدم دا به زه روانوم ځکه چې د دې تشکیل او امر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی او زه به دا سر ته رسوم د هغې خبره دا به نافظوم. جماد الاخرى د ربیع الثاني ربیع الاول کې پیغمبر علیه السلام وفات شو. په ربیع الثاني بله میاشت یې ورپسې رانه ده په هغې کې د اسامه ابن زید رضی الله عنه لښکر ابوبکر صدیق صاحب واستو ابنا علاقې طرف 3,000 کسان په دې لښکر کې شاملو. زر په دې کې اسونه وو، زر په دغه لښکر کې کبار صحابه وو. ابوبکر صدیق چې چونکې خلیفه وو هغه پاتې وو. حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه د تلو نه مخکې بیا ډېرو خلکو وي چې خطرات دي، خلیفه ته خطره ده، مدینې ته خطره ده، فلانکې شی دی، ډینګړی شی دی، دا خلق دي واپس کېږي د دین نه برګشته کېږي. دې حالاتو کې جنگ کول د کافرو سره لښکر خصوصا بهر استول روم طرف ته دا ډېره خطرناکه خبره. لیکن ابوبکر صدیق سے په هیڅ شان باندې واپس کېدونکی نه. حضرت اسامه ابن زید چې لاړو هغه علاقې ته ورسېدو ابنا نومې زید دی په هغه اس باندې سورو په کوم اس باندې چې د ده والد صاحب زید ابن حارثه رضی الله عنه په غزوه موته کې ناست او هغه شهید شوی و. په هغه کس اس باندې دی سور دی. دا د غزوې دی او امیر رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړ کړی و. هغه ځای ته چې لاړل په کافرو باندې الله پاک رو پرېست. د کافرو کسان مړه شول، څه قیدیان شول، څه مړه شول او دا داسې غزوه ده او داسې جنگ دی چې په دې کې یو صحابي، یو مسلمان هغه نه دی شهید شوی.
ټول ژوندي په خیر او عافیت سره واپس راغلل. مال غنیمت هغه راغله او رسول الله صلی الله علیه وسلم دته نصیحت کړو چې کله په ژوند باندې لېږلو مبارک وته فرمایل چې لاړ شه او دې خلکو ته سزا ورکا او دې ته عبرت وخایا، خو بیا فوراً واپس راځه هلته ایسارې ګما. حضرت اسامه ابن زید رضی الله عنه چې لاړو خلک ټول تتر بتر شو، سې قیدیان کل سبا کې مړه شول. بیا واپسی د رجوع امر وکړو اسامه ابن زید چې ځای چې واپس لاړ شو، رخکر امانی سلامي مدینه منورې ته واپس راغلو. چې کله مدینه منورې ته د را رسېدو خبر وشو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلیفه وقت هغه د مدینې نه بهر تشریف راوړ او وسره نور صحابه کرام هغه راړل د اسامه ابن زید رضی الله عنه استقبال. هغه جنډه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اسامه ابن زید ته په خپل مبارک لاسو تړلی ورکړي و، هغه جنډه مخکې وه، اسامه ابن زید ورپسې او ټول لښکر په هغه پسې دی. په دې طریقې سره مدینې منورې ته رادننه شو. اسامه ابن زید اول مسجد نبوي ته دننه شو، بیا د هغې نه پس کور ته لاړ. د رخصتولو په وخت کې چې کله شام ته استولو ابوبکر صدیق صاحب، نو ابوبکر صدیق صاحب ښکته روان دی، اسامه ابن زید په اس ته پاسه سور دی. ابوبکر صدیق لویه هستی ده. اسامه ابن زید رضی الله او د ابوبکر صدیق صاحب اس عبدالرحمن ابن عوف دا غي واګي نیولې دي وغه روان دي، استش روان دي، صدیق اکبر پیاده روان دي رخصتولو د پاره. اسامه ابن زید رضی الله عنه ته وی چې یا خلیفۃ رسول الله اما ان ترغب و اما انزل، یا خو ته په دې اس باندې سور شه په خپل اس چې زه سور یم تم سور شه، او یا زه کوزیږم ځکه چې دا مناسب نه ده چې زه سور یم او ته روان. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته فرمای چې زما حکم دی چې نه به ته کوزیږې او نه زه په اس سورېږم، ته به په اس باندې سور یې او زه به د سره ښکته روان. دا د صحابه عاجزي وه، دا یې تواضع وه او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی. پیغمبر علیه السلام حضرت معاذ ابن جبل رضی الله عنه رخصتولو یمن ته وته وی چې سور شه په اسمانه سور کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم غونه لویه هستی چې په دې کائناتو کې داغه نه څوک افضل نشته او هغه ته په ازار رسول باندې الله جل شانه دومره خفه کیږي چې الله پاک په خپل کلام پاک کې فرمایي لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اے خلکو د پیغمبر په आवाज باندې خپل आवाज مو چتوي چې کله وسره خبرې کې دومره اوچت आवाज سره مو کو چې داغه په आवाज ته आवाज اوچت شي. ولا تجهروا له بالقول او هغه ته نارې مو وایي اے فلان کی کچری تاسو داسې وکړل ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، ستاسو اعمال به حبطي شي ضایع شي او تاسو به پوه هم نشئ. ته به وایې چې زه مسلمان یم او ستا ایمان به تا نه سلب شوی. دا هغه هستی ده چې الله جل شانه په دومره ناراضه کی چې आवाज به نه اوچت. اوس هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر روزه اقدس باندې دا آیت کریمه لیکل دي. دا د الله حکم نه دی، دا الله د رسول حکم نه دی پر روزه باندې دا آیت لیکل، لیکن چا لیکل دی او د دې مطلب البته شته. هغه دا دی زمونږ کابر حضرات وی اهل علم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس دا غي د روزې سره او د قبر سره خوا کې په اوچت आवाज باندې خبرې کول منع دي، دا غي روح ته په تکلیف رسي. دا آیت کریمه چې چا لیکلې په دې بنیادی لیکلې، لیکن آلته چې لاړ شي دا نن سبا چې کوم حالات دي دې پسې شاته څه اسباب دي څه محرکات دي د هغې په وجه دا حالات رالل. او هغه دا چې هلته کوم خلک چې مجمع سنبالوي هغه چغې سورې چې سړی حیران پاتې شي. په بعضې جایزو کارونو باندې ته به سلام اچوې، هغه سلام چې صحابه واچولی، تابعین واچولی، تبه تابعین واچولی، اسلاف واچولی، ته چې سلام اچوې تا سلام ته نه پرېږدي. خلک به در پسې نی د ته به وایي چې ځه او چغې
اول ته تصویرونه او ویډیوګانې او یو شی او بل شی نو چې کله د قرآن کریم خلاف ورزي کیږي د هغې نتیجه به سي انجام به یې دغه چې کوم نن سبا لیدی شي. بهرحال نبی کریم صلی الله علیه وسلم دومره لویه هستی او معاذ ابن جبل رضی الله عنه ته یې وایي چې ته سور شه او د هغه د سورلۍ هغه رکاب هغه یې په لاسو مبارکو نیولی دی او ښکته ورسره روان دی پرېږدي نه کوزېدو ته. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاجزي د تواضع او ورته فرمایي چې ای معاذ ته چې یمن ته لاړ شې ته به په څه باندې فیصله کې قال بکتاب الله وی چې یا رسول الله د الله په کتاب قرآن پاک باندې به فیصله کو. قال فإن لم تجد وی که چېرې د الله کتاب کې صفا واضح حکم نی بیا به څه کوې قال بسنت رسول الله بیا د الله د رسول چې کوم طریقه د لار دا سنت دی په هغې به فیصله کوم. قال فإن لم تجد بیا ورته وفرمایل که چې په سنت کې هم څه ونمومې قال اجتهد برأیي بیا وفرمایل چې زه به اجتهاد کوم. اجتهاد دلته معاذ ابن جبل لفظ د اجتهاد استعمال کړی دی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موجود دی او هغه په نکیر نه دی کړی بلکې تصویب فرمایلی دی. ورته یې وفرمایل خوشحاله شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله حمد و ثنا بیان کا او دا الفاظ یې ووی الحمد لله الذي وفق رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا الله شکر دی چې د رسول الله قاصد او استازي ته توفیق ورکو د داسې فیصلې چې کومه د خدای خوښه ده. د دې نه معلومیږي چې مخکې چې کتاب الله کې صفا حکم نی سنت رسول الله کې نی د صحابو اجماع پې نه شوي هلته کې اجتهاد کول د مجتهد داشته خو د مجتهد خپل شرایط دي. صحابه کې په صحابو کې په هر یو کس کې د اجتهاد شرایط په رستو امت کې هر یو کس کې د اجتهاد شرایط نو مجتهد چې کله اجتهاد کوي او هغه قیاس کوي یو داسې جزیه او مسله چې د فقه سره تعلق لري د هغې صفا حکم قرآن پاک او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت کې ني هغه کولی شي او په دې سره ثابتېدی شي. ځکه زمونږ په نږدې د اهل حقو په نږدې څلور دلایل دي کتاب الله سنت رسول الله اجماع او قیاس د مجتهدینو د هر چا نه او دا دوه اصلین دي کتاب الله او سنت رسول الله او اجماع او قیاس د هغې فرعین دي. بهرحال عرض مې دا کولو چې دا د دې حضراتو کبارو تواضع وه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه اسامه ابن زید سره پیاده روانو چې کله یې رخصتول. واخر دعوانا ان الحمد لله.